بسم الله الرحمن الرحیم رازو مایکروسافت ورڈ تا په تیر درس کې مونږه ویو ټاپ کې تر زوم پورې خبرې کړې وې چې څنګه کولای شو مونږ خپل صفحه زومین زوم آؤټ کړو ملټیپل پیج واخلو ون پیج واخلو نن رازو د ونډو بخش ته دلته اولین کمانډ چې مونږ سره په نوم د نو ونډو یادېږي ونډو صفحې ته ورکړي دا مونږ سره یو ونډو دا ګوري ڈاکومنٹ دے خو په ڈاکومنٹ کې بیا یو ونڈو شو اوس کچری ته غواړې یو خالی بل ونڈو تا ته کمپیوټر راوړي ورډ پروگرام راوړي او یاد لیکل کړي ګوره کچری دې لیکل کړي صحیح شو نی ونڈو باندې کلک کې امدا غلی کل بل ونڈو ته کاپی کوي درته راوړي صحیح شو کول تر نکلی اوپن ا سیکنډ ونڈو فور یور ڈاکومنٹ سو یو کین ورک ان ا ڈیفرنٹ پلیس ایٹ دا سیم ټایم نو دې باندې ځکه کلک لګو کما اما غلی کل ماته بل ڈاکومنٹ یا ونڈو کې راوستا کې چې هر رقم ته وغواړي کار کولی شي که بیخي خالی دې په کارو بیا مشکل نشته یو خو داسې هم کولی شي چې مونږ کنټرول ان کلیک کړو نو ونډو راوستله مونږ ته صحیح شوه او داسې هم کولی شو چې فایل دلته راشو هغه ته وبخي ورډ پروګرام ته راشو ویو ته نیو ونډو باندې کلیک کړو هیڅ تفاوت نه لري دې کې زه اوس مثلا یو فایل مې واغستو دې کې مې تقریبا دوه ورقې لیکل وکړو او لاړم دې بل ته دې کې مې تقریبا د دوه ورقو نه زیات لیکل وکړو صحیح شوه دونه لیکل مې وکړو او دا لیکل مې بورډ کړو نو اوس ته په دې کې هم کار کولی شي هم سامان په دې کې کار کولی شي مشکل نشته چې هر رقم ستاسو وخی صحیح شو نیو ونډو مونږ دې لپاره استعمالو اوس بل کمانډ چې مونږ سره دی په دې نیو ونډو کې په نوم د ارینج آل دی که چېرې تاسو سره څو فایلونه څو ډاکومنټ اخلاص که غواړئ دا تنظیم کې منظم کې په دې ارینج باندې کلک کړي چې هم زمان دواړه وګورئ مطلب دا دی په دې باندې کلک کړه نو څه وګوره تاسو دام خیاو دام خیر ته وینئ دې کې هم کار کولی شي دا ښکته پورته وړلی شي او دې کې هم کار کولی شي دا ښکته پورته وړلی شي بیا که چیرته وایي چې نه زه یو ډاکومنټ غواړم مشکل نشته دی کولی شي په دې باندې ډبر کلیک کړم کوم ډاکومنټ چې ستا خوښ وي هغه غټ کړي او بیرته که چیرې ته غواړې چې دا مثلا څو دانه ډاکومنټ یو ځای وګوري بیا ارینج آل باندې کلیک کړه که یو وي که درې کر سومرې بل سپلټ دی که غواړې دا ډاکومنټ مینس کې سپلټ کې په دې کلیک کړه سپلټ کېږي دا ډاکومنټ کوم ځای کې چې کلیک کړی ریموو سپلټ دا مې ختم کړې نه ویو سایډ بای سایډ دې پر استعمالېږي که چیرته دا دوه ډن ډاکومنټ غواړې یو د بل تر څنګ وګورې مثلا ته غواړې دوه ډاکومنټ یو بل سره مقایسه کې چې دې کې خو به کوم ځای اشتباه نه وي که نه یو شی دي که نه دي صحیح ده نو دې لپاره مونږ څه کوو ویو سایډ بای سایډ باندې کلیک کوو نو څو ګورو هماغه ډاکومنټ سایډ بای سایډ دې سره ماته ښیي که نه ښیي ښیي راته صحیح ده نو څو ګورو چې یو ډاکومنټ ښکته پورته وړم بل هم وړي ځکه مونږ ورته ویلي ویو سایډ بای سایډ او که چیرې ته وایي چې نه زه داسې نه غواړم صحیح ده دا چې یو ښکته پورته وړم بل دی نه ځي نو څه چل به وکړي دلته مونږ سره همدې ویو کې دلته یو کمانډ په نوم د شو ته چې لاړ شي او بخې شو کې نه دی د هغه ونډو کې دی ونډو ته چې لاړ شي دلته وګورئ لیکلي سنکرونس سکرولنګ که چیرې په دې باندې تا کلیک نه یې کړی نو اوس یو ډاکومنټ ښکته پورته وړي بل نه ځي او که چیرې بیا ته غواړې چې نه د همدغه یو شکل باندې مثلا چې یو ډاکومنټ زه ښکته پورته وړم بل دم ځي بیا راځه ونډو دلته چې راغلې سنکرونس سکرولنګ باندې کلیک وکړه اوس وګورو چې دا ښکته پورته وړم هغه هم ښکته پورته ځي نو دا دې لپاره مونږ استعمالو بل مونږ سره څه شی دی په ونډو کې نو که چیرې ویو سایډ بای سایډ تاسو کلیک کړئ دغه شکل باندې ښیي داسې ګوره سایډ بای سایډ دی او که چیرې ته وایي چې نه سایډ بای سایډ نه غواړم دینه کلیک لرې که سایډ بای سایډ ختمیږي صحیح شوه او دلته مونږ سره ګوره یو سایډ ټو سایډ دی دا او دا تفاوت لري دا دې سره څنګه تفاوت لري که چیرې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ دا د کتاب په شکل باندې زموږ ډاکومنټ لري اړه یې ګوره په دې باندې زه کلیک کوم زموږ ډاکومنټ کتاب شکل ته واوښتو صحیح ده دا جدا دی او دا جدا دی دا دوه ډن ډاکومنټ یو بل څنګ ته ښیي دا ستا دغه کتاب ورقې چې دي لکه د سلایډ په شکل سایډ بای سایډ ښیي درته نو دې نه مې کلیک لرې کړو او بیرته راغلم سایډ بای سایډ مې کلیک کړو وګوره یو ډاکومنټ بل ته ډاکومنټ تر څنګ ښیي مونږ ته نو بیرته مې ډبل کلیک وکړو په دې باندې دا یو ډاکومنټ زه غټوم او دا ورټیکل مې دلته انتخاب کړو بل په دې خو هم خبرې وکړې چې سنکرونس سکرولنګ څه کار کوي که چیرې مونږ په دې باندې کلیک کړی یو ډاکومنټ ښکته پورته وړو بل ډاکومنټ هم ښکته پورته ځي بل ریسیټ پوزیشن څه کار کوي که چیرې مونږ د یو ډاکومنټ پوزیشن ځای بدل را بدل کړو مثلا دا هم دلته راوستو اوس ته نه پوهېږي چې د دغه اصلي ځای کوم هلته دي دا باید صفحې په کوم سر کې اوسي راځه ونډو ته دلته راشه او ته ریسیټ ونډوز پوزیشن هغه ځای خپله څه کوي ریسیټ کوي درته په همدې شکل بل مونږ سره څه دی سویچ ټو ونډو دی اوس زه ګوره کوم ډاکومنټ کې یم ډاکومنټ تھری کې یم که چیرې ته غواړې چې دغه بل ډاکومنټ چې ستال ته مینمایز کړی دا دی که نه دې ته سویچ شي نو دلته راځه دې ته چې راغلې ګوره دا ډاکومنټ ریس ون دی او دا ډاکومنټ ټو دی
صحیح شو، نو په دې مې کلک ما ته خپل ډاکومنټ خلاص کړ. اوس که غواړې بیرته دلته لاړ شي ونډو ته راشه، دیزي کې ورته سویچ ونډو، سویچ مانا واړه ما بوزه کمز ته بوز دی بل ډاکومنټ نو بل ډاکومنټ ته بوتلې. نو دا موږ دې لپاره استعمالو، دا د ونډو کمانډونه ټول د ونډو سره د فایل ډاکومنټ سره کار کوي. ورپسې بل کمانډ چې موږ سره دی هغه ډېر یو مهم کمانډ دی، دا فایل ډون سیو ورته وایم، نوې ډاکومنټ اخلم او دیز کې لیکل کوم. ما دونه لیکل کړي دلته د ونډو نه وروسته بل کمانډ موږ سره مکرو ده. مکرو ډېر مهم کمانډ دی، مکرو موږ زیاتره وخت د ریکارډ لپاره استعمالو. دغه هر کمانډ چې تاسو ګورئ، ګورئ چې مثلا زه په دې باندې کلیک وکړم څه کار کوي، زما لیکل بولډ کوي، ایټالیک کوي، انډرلاین کوي. اوس د مثال په طور باندې زه دا غواړم زه دونه لیکل چې دي دونه لیکل مې انتخاب کړو، دا ما بولډ م کړو، ایټالیک مې کړو، انډرلاین مې کړو، سایز مې غټ کړو. ما ته دغه سټایل همیشه پکارېږي. اوس چې کچیر یو هماغه دا سټایل غواړم په نور لیکلو دلته واړم، په دې باندې تطبیق کوم، نو زه به راځم په بولډ کلیک کوم، بیا په ایټالیک کلیک کوم، بیا په انډرلاین کلیک کوم، دا به بیا اندازه غټوم. صحیح ده، نو ډیر وخت نیسي. زه ورته چې یو مکرو یو کمانډ غوندې ریکارډ کوم چې کوم ځای کې ما ته هغه سټایل په کاري په هماغه کلیک کوم، هغه په هماغه باندې تطبیق شي. دې دپاره موږ مکرو استعمالو. مکرو ته راغلم، راځم چېرته مکرو ته چې راغلم ورته ریکارډ مکرو، مکرو ریکارډ کوم د چا په نامه باندې، د فارمټنګ په نامه باندې یو مکرو جوړو. شارټ کټ کی ورته ورکې کنه د بټن په شکل غواړې تم شارټ کټ کی ورته ورکوم، د کیبورډ نه غواړم دا کار کولای شم. سه شارټ کټ کی ورته ورکې ورته چې آل کنټرول کیو مې ورته ورکوم، دا مخکې د مخکې نه چارج استعمال کړی. آل کنټرول آر مې ورته ورکو، دام شوی دی. آل کنټرول ای مې ورته ورکو، دام شوی. ګوره کم شارټ کټ کی چې استعمال شوی دلته ماته کوي کرنټلی اساین ټو. وایي که چیرې ته په دې باندې کلیک وکړې دا شارټ کټ کی جوړه کې، یا کیبورډ نه کلیک وکړې داسې سمبول ته تړلی، زه ورته چې آل کنټرول زیډ مې ورته دا نه دی شوی. ګوره ښا یو منټ، آل کنټرول زیډ دام شوی دی، دا نه دی شوی. آل کنټرول ایکس ګوره انساین، انساین مانا تر اوسه چیرته اساین شوی نه ده، کمپیوټر نه ده استعمال کړی ده. دا مې اساین باندې کلیک کړو، هغه نه وروسته مې کلوز باندې کلیک وکړو. اوس ریکارډنګ شروع دی، دغه سمبول ګوري دی ماوس سره پوینټر سره چې دا د ریکارډنګ معنی ورکوي. زه ورته چې زه یو فارمټ جوړوم، سندونه لیکل مې انتخاب کړو، دې لیکل ته ما څه چلو کړو، اندازه مې ورته دولس کړه، دا مې بولډ م کړو، انډ ایټالیک مې کړو او انډرلاین مې کړو. بس تخ سټایل زما خوښیږي. صحیح شو، بالکل صحیح ده. نو هغه نه وروسته راس هر څه کولی شي. وی ته راغلم، مکرو ته راغلم، بیا هغه نه وروسته مې څه ورته ویلې، سټاپ ریکارډنګ. پاس مانا څه چې ریکارډ مه کوه، وروسته زه غواړم بیا ریکارډ شروع کړم. ریکارډ موقت وخت لپاره پاس کړه، بیا وروسته شروع کوم. زه ته سټاپ سټاپ پرې مانا چې د دې ریکارډ ختم شو، اوس ریکارډ ختم شو. زه څه چل کوم، دا لیکل مې بیخي ډیلیټ کړو، دا مې هر څه ختم کړو، دونه لیکل مې وکړو. اوس که چیرې زه وغواړم چې هغه مکرو په دې تطبیق کوم په یو پاراګراف باندې، یو ځای باندې، هغه ځای به داسې سلیکټ کړم چې سلیکټ کړو کنټرول آلټ زیډ باندې بکلیک کړي، کنټرول آلټ ایکس باندې بکلیک کړي، هغه مکرو په هغه څه کېږي تطبیق کېږي. او یا داسې هم کولای شو چې دا سلیکټ کړو، راشو مکرو ته، ویو مکرو ته راشه، څومره مکروګان چې تا جوړ کړي هغه نمونه ټول دلته راځي. ما ته ګوره، تا یو مکرو جوړ کړی د فارمټ په نامه باندې، بل دې جوړ کړی اسلام په نامه، بل د مکروګان په نامه. ورته هم دام ډیلیټ کړه، دا اسلام ډیلیټ کړه، صحیح شو، دام ډیلیټ کړه، دا یو دانه پاتې ته دا رنګ کړه، په دې باندې کې چې هر سټایل ما ورکړی دا رنګ کړه، هماغه سټایل تطبیق کړي درته. او بل که چیرته غواړې، ګوره دا کم کار چې مونږ کوو، دا ماوس خو زه یو چی باندې یو لیکل بورډ کوو، ایټالی کوو، دا اصلا ټول په کوډ کې. که غواړې چې هغه کوډ یې وګورې، سټپ ان ټو کلیک کړه، ټول هغه کوډ تاته ښیي. ګوره ما ته وایي، تا یو خط سلیکټ کړی دی، اندازې ته ګرو کړی دی، زیاته کړی ده. ګوره سلیکشن ډاٹ فون ډاٹ ګرو، بیا د هغه نه وروسته خط د بولډ کړی دی، بیا د ایټالیک کړی دی، ویني بیا د انډرلاین کړی دی، همداسې نو هغه ټول کوډینګ ماته ښیي. که چیرې ته غواړې چې مثلا دغه خط اندازه زیاته نه شي، دا ته لري کړه، دا چې ته لري کړه سیو کړه، بس بیا به لیکل نور نه زیاتېږي اندازې خط. نو دا موږ سره څه شی مکرو، مکرو کې ټول نه مهمه خبره بله دا ده، مکرو کې انشاءالله بیا موږ کوډینګ هم کوو چې څنګه کولای شو ماشین حساب جوړ کړو په ورډ پروګرام کې، ځان ته خپله ماشین حساب جوړ کړو، صحیح دغه خبرې بیا کوو. بله مهمه خبره دا ده، که چیرې تاسو نه څوک پښتنو کې چې ما ته دا د ورډ پروګرام ټولې شارټ کټ کیانې راوړه، زه غواړم شارټ کټ کی زده کړم، ته ما ته راوړه. دې لپاره بس چلو کې لاړ بشي مکرو ته، مکرو ته چې لاړې دي، ویو مکرو ته به راشي. ویو مکرو ته چې راغلې، دیز کې دا ګوره مکروس این چې لیکلی، دلته به کلیک وکړي، دیز کې به ورډ کمانډس انتخاب کړي. چې به انتخاب کړي ورډ کمانډس، دا چې دې انتخاب کړو، دغه ځای کې دا مکروز نیم دا به لري کې و به لیکي لیس کمانډس. دا ګورې راغې لیس کمانډس، په دې کلیک او رن باندې کلیک کړه، رن چې کلیک ماته وایي ټول آل ورډ کمانډس غواړي، شارټ کټ کمانډونه او شارټ کټ کینې ته وښیم،
او کنه تنا تاسو کې کیبورډ شارټکټ کې غواړئ ضرورت هم چې کیبورډ شارټکټ کې تنا راته وخه اوکی کلک کړه نو تاسو وګورئ ټول د ورډ پروګرام څومره شارټکټ کې نه چې دا ټول ماته راوخو دلس ګوره کچیر ته غواړئ لیکل غټ حروف ته واړې چی ته واړې آل کیپس نو څه چل بو کې کنټرول به ونی سي شفټ به ونی سي او اے باندې به کلک مثال دغه زه غواړم ټول غټ حروف ته واړم کنټرول نسم شفټ کلک کوم او اے باندې کلک کوم غټ حروف ته واوخته کوانه وخت یعنی کچیر تاسو وګورئ د ورډ پروګرام ټول شارټکټ کې پیدا کی دی طریقه لار بشه مکروس ته مکروس کې به مکروس ان کې به لیس هغه به واخلی ورډ کمانډ به واخلی او دغه نه روسته به بره لیس کې چدی لیس کمانډ سره انتخاب کی رن باندې کلک کی هغه ټول شارټکټ کې مونته شي یو مسله بل د نه روسته مونږ سره ویو کې چی شي دی پراپرټیز د پراپرټیز خو مونږ تاسو لوست یو فایل ځ خلاصوم چې هغه مخ کې نسیوی اوپن ته زما اوپن کې مثلا دا مې واغسته دا فایل ما خلاص کو اوس دې فایل په اړه کې ته معلومات غواړي چې دا فایل چا جوړ کړی کله جوړ شوی دی څومره معلومات په کې ویو تر ازه پراپرټیز باندې کلک ټول معلومات ته درکې سایز دې شپږ دې شکی بي سو پیج درې پیج دي سو لغت دي څومره وخت کې چې دا تاسو مثلا ایډیټ کړی لیکل کړی دي صحیح ده دا چا جوړ کړی دی دا فایل سٹیٹس ڈاٹ نیٹ په نامه باندې یو ویب سایټ دغه ځینې ما ډاونلوډ کړی دی نو ټول معلومات راکړي لکه فایل انفو نه چې موږ معلومات اخیستله هغه معلومات دلته موږ ته راکوي نو دا زموږ د ویو ټاپ هغه مهم مهم کمانډونه پاتې شو مکرو کې نور مسایل دي چې په هغه کې به وروسته خبرې کوله له خیر سره چې څنګه سبا ته به خبرې کوو چې څنګه تاسو کولی شئ یو ساده غون ماشین حساب جوړ کړئ همداسې نور کمانډونه چې په کلیکو کې ټول لیکل ختم شي چې په کلیکو کې مثلا اعداد جمع کړي ضرب شي تفریق شي تقسیم شي هغه باندې سبا ته خبرې کوو. کوم سویچ ونډو باندې خدا خو مو لوستو چې مثلا دوه ډاکومنټ اوسې غواړي ډاکومنټ اې ته لاړ شي که ډاکومنټ بي ته ځي صحیح شوه نور سوال خو نشته انشاءالله.